دلته یو مسله ذکر کوم او دا ډیره اهمه ده، خصوصا دا خلکو لپاره چې هغه په اخره کې رامنډې وي او جنمازی په اوږه پروت وي. هغه دا چې د جمعې لمونځ د امام سره په سره ګیریږي، یعنی زه د امام سره څومره لمونځ راګیر کړم نو ما به د جمعې لمونځ راګیر کړی. په دې کې د دلایلو په رڼا کې قول چې کوم دی او دا د امت اکثرو اهل علم او صحابه کرامو تابعینو فتوا ده، هغه دا چې یو رکعت دې راګیر کړو نو د جمعې لمونځ دې راګیر کړو. حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وی امام نسائی راوړی، من ادرک رکعه من الجمع او غیرها فقد تمت صلاته، چا چې د جمعې په منځ کې یو رکعت راګیر کړو یا په بل منځ کې نو لمونځ یې حساب شو. نو که چېرته ته د جمعې منځله رالی او اخرنی رکعت دویم رکعت تې راګیر کړو یا رکوع کې یا د رکوع نه مخکې، نو اوس به چې ته څه پوره کړې؟ څلور رکعت به چې نور کړې؟ یو رکعت به بل کړې، ځکه چې دا د جمعې لمونځ دی. ښه، ته امام راګیر کړو په سجده کې، اخرنی رکعت کې سجده کې، اوس به د ماسپښین لمونځ کې، یا دې راګیر کړو په تشهد کې اخرنی قاعده کې، نو دینه بعد به ته کوم لمونځ کې؟ ته به د ماسپښین لمونځ کې د جمعې لمونځ به نه کې. یو دا مسله یاده کړه. ښه، جومات ته ته راغلی او لمونځ شوی دی، ته به کوم لمونځ کې؟ څلور رکعته به کې. دغه شان که ته کور کې اوږده پاتې شوې چې راپاسې دې د جمعې لمونځ شوی دی، اوس به څه کې؟ ماسپښین لمونځ به کې. بله یو مسله ورسره دا یاده کړه، دا بله یاده کړه چې اخرنی وخت د جمعې د لمانځه څه دی. اولنی سر خو موږ معلوم کړو، خو چې اخرنی وخت یې څه دی، نو اخرنی وخت هغه اخرنی وخت د ماسپښین د لمانځه دی. دا کله چې د مازدیګر د لمانځه ټیم داخل شي د دې نه مخکې، دا د ماسپښین د لمانځه اخرنی وخت دی، د دې وخته پورې د جمعې لمونځ هغه کیږي. خو د رسول وسلم طریقه څه وه؟ هغه به په اولني وخت کې کوو. بل دا چې په اولني وخت کې وکړي که نه، دا خلک لږ دمم شي. څنګه دمه شي؟ لکه دې ته خلک په انتظار وي د جمعې په ورځ، غسل یې کړی او کپړې صفا سترا چوري او تیاری دې ته ناشي، چې هغه لمونځ دومره راوګد کې راوګد کې اخري هغه مازدیګر منزل یې راورسي، نو خلک په انتظار ناست دي. که چېرته دا په دې اولني وخت کې وشي، نو خلک فارغه شو، دمه شو، اوس که څوک ډوډۍ وخوري، که څوک اوده کېږي، که د چا څه کار دی هغه به کوي. دا پکې یو فایده ده. نور دغه وخته پورې کېږي، موږ دا نه دي ویلي چې نه کېږي، ځکه چې د ماسپښین د لمانځه وخت چې ختمیږي هغه وخته پورې د جمعې د لمانځه وخت هم دی، نو دغه وخته پورې د جمعې لمونځ کېږي. ښه، بله مسله، که چېرته یو سړی خطبې ته ناسي، خطبه اوري، او دته څه مسله راپېښه شوه. مسله موږ به وایو چې پوزه یې راماته شوه، وینه دي بهېږي، یا یو دس مات شو، او دی لاړه او دسې کوو، یا دغه وینه یې سپا کوله، او په دې کې د نه لمونځ وشو، دی چې راشي کوم لمونځ به کوي؟ ماسپښین لمونځ به کوي. بعضې وایي ته خو خطبه اورېدلې ده، اگر که د خطبه اورېدلی خو لمانځه کې نه و د امام سره. بعض علما دا وایي وایي چې کله امام خطبه کوي او ته د جومات نه وځي د څه کار دپاره، نو د امام نه به اجازه تلي د خطیب نه. دا مسله دومره زوروره نه ده. هر کله چې تا ته د خطبې په دوران کې داسې کار راپېښ شو چې هغه ډېر ضروري دی، نو ته وتی شي. موږ څه وایي؟ ډېر ضروري دا نه چې رینګ درته را روان دی په واټسپ باندې، چا میسیج وکړو په ایمو وګوره، چا میسیج کړی، چا به ټلیفون کړی، او ډزه وځه جومات ته. دا مسخري دي، موږ دغه نه وایو. خو ضروري مسله راپېښه شوه. ضروري مسله کې لکه یو دا دی، سړي پوزه راماته شو او داسې مات شو، نو که چېرته موږ دا وایو چې نه، ته به لازم د خطیب نه تپوس کوې، نو دی به دغه شان ناسي او پوزې نه به وینې روانې، او دی به دغه شان بیا اودسه ناسي خطیب ته، که خطیب اجازه ته ورنه کړو، جنه به ځینې بیا
دې به دې سي بیا ودې سنای سي نو ځکه کوم ولیانو صاحبانو چې دا مسله ذکر کړې ده دا کمزوري ده داسې زورور مسله نه ده.